دا زمون مسلمانان چې کم په بار ملکونو کې پراته دي د کرونا وایرس د وجه نه او ټول پریشان دي. هر سړی دا وایي چې خدایه مرګ خو منو خو مرګ زمونږ په خپل وطن راولي. نو په دې پسې مې یو نظم لیکلی دی د مسافرو دپاره چې مسافرو دپاره دا ویډیو مې لکه نظم یې لیکلی او تاسو ته یې سنوم. رب اس رب اسوان رب اسوان در تم چبل وطن من کرے دکا پیرانو مغبر کے چی دفن من کرے رب اسوان در تم چبل وطن من کرے ود کا پیرانو مغبر کے چی دفن من کرے ود کا پیرانو مغبر کے چی دفن من کرے کرونا وائرس بیماری ستا دلو راغلی پمون و کرونا وائرس بیماری ستا دلو راغلی پمون اسرا متشی ربدل تبی کپن منکڑے ودکا پیرانو مغبر کے چی دفن منکڑے د مسلمان پکور کی تایو پیدا کڑی ربا ود مسلمان پکور کی تایو پیدا کڑی ربا او تخپل خاور مون نسکڑی بل چمن مون کرے دکا پیرانو مغبر کے چی دپن مون کرے دا بیماری دستا دا مخی یو قہار دے پمون دا بیماری دستا دا مخی یو قہار دے پمون او مسلمانان یو تا کافر تا مختورن مون کرے دتا پیرانو مغبر کے چی دفن مون کرے میش درن در پا ممرا اوخا تا غم جنی و ربا او میش تا غم در پا ممرا اوخا تا غم جنی و ربا او پتراو کی دیو بل نسن پسن مون کرے دکا پیرانو مغبر کے چی دفن مون کرے نظام خٹک وئی مطول تا تو بغار یو ربا و نظام خٹک وئی مطول تا تو بغار یو ربا و زمون خوشال شمون غم جن یو نور بدرنگ منکی و دکا پیرانو مغبر کے چی دفن منکی رب اسوان در تکوم چی بل وطن منکی دکا پیرانو مغبر کے چی دفن منکی.